نو د عبید خان په دې کیس کې خو آیا داسې خو به نه کېږي د خلکو شکوک شبهات دي چې یاره کوم فیض الله چې دی دا به د دې کیس نه وویستی شي؟ بالکل به دی رسي که هغه د دنیا په هر یو ګوټ کې وي. بالکل بالکل مونږ ته چې څنګه په دې کې یو عام سپایي ملزم دی دغه شان دی ملزم دی سم پراسس د دې نورو دپاره دی دا به د هغه دپاره مي که هغه عیسایي دی که هغه سپایي دی ارېسټ دپاره ښه ټیم جوړ شوي دي نو انشاءالله هېڅ کمپرومایز به نه وي په دې باندې. او په هغې کښې چې کوم څلورو کښې کوم درې مین اکیوزډ وو نو هغې کښې دا ابراهیم شاه حضرت حسین او امجد الرحمان دا چې دی باقی د هغې پراپر په جیل کښې د هغې شناخت پلیټ شو. ګوره سلیم دا چې کوم زیاتی شوی دی ظلم شوی دی نو دا ټول فورس نه دی کړی په فورس کښې یو کس دوه درې یا څلور پنځه هر څوک چې دي د دې ټولو عزت چې دی هغه مونږ د دوه درېو کسانو په دغه باندې مونږ داسې نه شو په دو لګولی یا زمونږ نه چې کوم زمونږ د مدعیانو توقع ده او هغوی په مونږ کوم اعتماد کړی دی نو دی په ډبل احسان په مونږ دی ځکه چې زیاتی زمونږ د طرفه شوی ظلم زمونږ د فورس نه شوی دی او انصاف هم هغوی زمونږ نه غواړي دا بالکل زیاتی کړی دی ظلم یې کړی دی کوم خو چې چا څک شوي دي نو هم د دې فورس یو حصې کړي دي و چې دا زه په هر جوړ شي ما د کور ومالم دي او زه هفته پېژنم او زه به خامخا ګرځې ته روم اخو دا پیله دا خبره کوي چې زه به نو تاسو مطمئن اوسېږئ انشاءالله ډېر زر ده چې زه به تاسو ته دا خبره ثابت کړم چې زه به یې ګرځې ته راکړم. بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو د خپل یوټیوب او فیسبوک پاڼې نه تاسو ته بیا مخامخ یم. تېره ورځ چې کوم عبید د لطیف آباد اوسېدونکی په بڼ تاڼه کې وفات شوی د پولیسو د فایرنګ د وجې نه نو هغې کیسه پیشرفت شوی دی په هغه کیس کې پولیس چې دلته کې کوم ډی پی او صاحب او ډی آی جی صاحب چې دي هغوی یو انویسټیګیشن ټیم جوړ کړی و او د هغې انویسټیګیشن ټیم هیډ چې و هغه ایس پی انویسټیګیشن سواد شاه حسن خان و هغې کیس کې څومره تر اوسه پورې چې دي کسان چې گرفتار دي د هغوی شناخت شوی دی او د هغې چې دي د هغې دپاره هغوی نور څه داسې اقدامات کړي دي؟ یو کس چې دی هغه پکې تښتېدلی هم دی نو دې ټولو نوي تازه معلوماتو دپاره مونږ رابطه کړې ده د ایس پی انویسټیګیشن شاه حسن خان او چې هغه د دغې کمیټي چې کوم د عبید خان دپاره جوړه شوې ده د هغه د وفات نه وروستو چې یاره دا په صحیح طریقې سره انویسټیګیټ کړي نو د هغې سره زمونږ د ټلیفون په لیکه باندې رابطه شوې ده د هغوی سره خبرې کوو. شاه حسن خان دغه کوم تفصیلات چې دي تاسو چې تر اوسه پورې څومره په دې دغه کې انویسټیګیشن کړی دی نو هغه راسره شریک کوي ورسره سره دا راسره هم شریک کوي چې یاره تر اوسه پورې کوم درې تنان چې دي هغه گرفتار شوي وو هغه چې دي هغوی شناخت شوی دی او که نه؟ جی سلیم تر اوسه پورې خو چې زمونږ څونه دغه چې کوم هغې هغه منظمان چې کوم هغې هغه سسپیکټ په کوم نو هغه مونږ ښه ټول بر وخت ټول ارېسټ کړي دي بیا د هغې پراپر چې کوم هغه طریقه کار و شناخت پلیټ هغه نن برابر شو او په هغې کښې چې کوم څلورو کښې کوم درې مین اکیوزډ وو نو هغې کښې دا ابراهیم شاه حضرت حسین او امجد الرحمان دا چې دی باقی د هغې پراپر په جیل کښې د هغې شناخت پلیټ شو مدعي خپله هغې شناخت کړو او څلورم چې کوم ورسره زموږ بل مجرم دی هغه فیض الله عیسایي هغه دی نو دا څلور فل حال چې دي نو دا زمونږ ملزمان دي او زمونږ ټول تفتیش فوکس چې څنګه د مدعي ده دغه مطابق بالکل هغه په دې باندې دی. ایس پی صاحب دا راته ووایي جي چې درې تنان خو تاسو گرفتار کړي دي او تاسو ووایي چې یاره هغه د هغوی شناخت پریډ هم نن په جیل کې وشو کوم چې متاثره کورنۍ ده د هغوی مشرانو چې دي د هغې شناخت وکړو چې یاره دا درې تنان دي او تاسو وایي چې یاره دوه تنان چې دي هغوی وایي چې یاره دا په کښې نه وو پنځه کسانو ته تاسو دغه کړي وو چې یاره په هغه ټایم کښې پنځه وکړو تنانو نو اوس دا راته ووایي چې یاره کوم یو کس چې دی فیض الله چې دی هغه د دې منشیات کمیټۍ یا دغه چې وو دا جوړه شوې وه د هغې هیډ وو هغه چې دی فرار دی د هغه د گرفتارۍ دپاره چې دي تاسو څه هلې ځلې کوئ؟ بالکل بالکل مونږ ته چې څنګه په دې کښې یو عام سپایي ملزم دی دغه شان دی ملزم دی چې څنګه پراسس د دې نورو دپاره دی دا به د هغه دپاره مي که هغه عیسایي دی که هغه سپایي دی دا زمونږ د آر پي او صاحب اړه دی د ډی پي او صاحب اړه دی زما ورته دغه ټول مونږ چې څنګه دغه بالکل دغه ارېسټ دپاره ښه ټیم جوړ شوي دي بالکل به دې رسېږي که هغه د دنیا په هر یو ګوټ کښې وي نو انشاءالله هېڅ کمپرومایز به نه وي په دې باندې. ایس پی صاحب دا راته ووایي چې عام معاشره کښې زمونږ یو دغه داسې چې یاره
پولیس چې دی کله چې د پولیسو د لاسه داسې قسمه قتل وشي یا داسې قسمه زیاتې وشي نو پولیس چې دی هغې خپل پیټي بند کوم چې دی د پولیس چې هغې د بچاو لپاره د هغې د دې کیس نه د ویستو دپاره چې دی هلې ځلې کوي نو بعضې ټایم کې داسې وشي که د یو نه زیات پولیس په دې کې ککړي نو کم چې کمزوری کسي هغه موږ مازی کې کتلی دي چې یاره هغه طرف ته د پولیسو تفتیش لاړ شي هغه یو کس پکې ویکټم شي هغه دغه شي خو نور کم کسان چې هغه د دې کیس نه وویستی شي نو د عبید خان په دې کیس کې خو آیا داسې خو به نه کیږي د خلکو شکوک شبهات دي چې یاره کم فیض الله چې دی دا به د دې کیس نه وویستی شي او دا نور کم داسې کمزوري په دې درې تنانو کې یو کس به دا کیس به په هغه باندې چې دی وروتوپلی شي او هغه چې دی هغه په دې کې مجرم چې دی ثابت شي نو دغه راسره شریک کړي چې یاره خلک څومره ستاسو ګور سلیم دا چې کوم زیاتې شوی دی ظلم شوی دی نو دا ټول فورس نه دی کړی په فورس کې یو کس دوه درې یا څلور پنځه هر څوک چې دي دا هغوی کړی دی زمونږ د فورس چې دی نو ځان له خپل یو عزت دی او دا د کی پی کی پولیس چې دی نو دا د لکونو افرادو یو مشتمل یو فورس دی په دې کې افسران هم شته سپایان هم شته د دې ټولو عزت چې دی هغه مونږ د دوه درېو کسانو په دغه باندې مونږ داسې نه شو په دو لګولی څو پورې چې د دې زمونږ د پی ټي بن یا دغه پورې خبره شوه نو زیاتې مونږ په خپل هم بچو والی یو دا بالکل زیاتې کړی دی ظلم یې کړی دی کم خو چې چا سک شوي دي نو هم د دې فورس یو حصې کړي دي او د هغه فورس د هغه حصې یا زمونږ نه چې کوم زمونږ د مدعیانو توقع ده او هغوی په مونږ کوم اعتماد کړی دی نو دی په ډبل احسان په مونږ دی ځکه چې زیاتې زمونږ د طرفه شوي ظلم زمونږ د فورس نه شوی دی او انصاف هم هغوی زمونږ نه غواړي نو دا د هغوی په مونږ باندې ډبل احسان دی او دا احسان او دا اعتماد چې دی ته مونږ په هیڅ قیمت ټیس نه رسو دا کلیر د ټولو ته یم څوک هم دي کې دې کې بالکل مونږ صحیح انصاف کو دا زموږ د آرپیو سیو مډر دی دا مونږ د ډی پیو سیو مډر دی دا زمان دی دغه ټیم زلی کومه ما سره چې څونه ممبر دی د ټول په یو پیج باندې یو او دې کې بدانی ټیک تا هغه زموږ د پورس یو حصه ده خو چې یو سړی زیاتیو کې ظلم وکړي نو بالکل مونږ هغه نه اون کو چې دا زموږ د فور مونږ سره به ایز ای اکیوز بالکل به دی څنګه نور کې ټریټ کیږي د قشن د دې کو اس پی سیف تاسو ډیره زیاته مننه کوم کو تاسو د اس پی شاسن خان کم چی د عبید خان د مرګ نرسته یو تحقیقاتي کمیټه جوړه شوې دا غي مشر هم دی هډ هم دی دا غي غا تفصيلات تاسو اوریدل چې غي کم انویسټیګیشن دروس پوری کړی دی سکسانې گرفتار کړی دی دا غي ټول د غي تاسو مخ ته کې خوتل دی وخت کې منګه د عبید خان د کور او د فیملی یو مشر چې دی زید خان باز خان سره رابطه کړی دا غنه تفصيلات تخلو چې را غي دروس پوری د پولیسو د دغه نه څومره مطمئن دي او په دې کې کوم یو کس چې دی فیض الله تانهدار د دغې منشیات کمیټې کوم مشر چې هغه چې دی هغه چې دی د هغه فرار دی فیض الله د هغې د ګرفتارۍ دپاره هغوی د ډی پي او سوات او ډی ای جي ملاکن رینج نه څه مطالبې کوي شی چې دې ورته پورې خو لکه د واقعې چې څه کومه شی ده د ماشوم د کور مخې ته هغه چې ته غواړو ترجمې ده دغه ځای کې د پولیسو غونډولې په ساده جامو کې ولاړو که نه لکه څه د سرکاري څه وزیر دی وزیر دی دا ورسره نه یې خو هغه ولاړو هغه یې غریبې را نیولې ماشوم او بیا ورته وچه ورته ویل چې هغه ته ته ځای بات نیم تا ده ته وهغه چې هغه چې کړی دی تاسو څوک یې نو هغه ته ګوزارونه کړي دي هغه بیا خپل ماما ته اوس کړی چې هغه پسې راغلی دی هغه دوله یو دغه ځای ته چې څنګه هغه ماما کړی چې دوی په دغه ټایم کې د پولیس د تارې ته څه سوال جواب کړي دي دغه راغلی پولیس ارګانې راغلی دي ماما دې دوله تارې ته بولي دي تارې ته بولي دي هلته کې د ماشوم کبې ته ځنه کړی دی او په دغه ټایم کې په یدو خان لپاره ویل چې په حالت کې بوم کوي چې څنګه حالت کې حالت ته درکو به ده کې چې څنګه غري بنتاري هغه ته ویل دي چې اره ته څه کې ځکه خامې ده هغه د مسعود چې مو شو هغه د الله خیر کې خبرې کوي د دې د مسابې له سیه د دې چې یو د په دې مخه چې تری دنه په کبر کې ما شو
بيشتري تروتو نوس خو بيلان خواص فلوس لا تبقى خدا ده غني شركه كسونا ولا كدي بوس يا بو ده طول شي لجين دي خو تفضل تبقى ممكن شي كم سوينو دارين خو بيلان من دي بوت بينو ولي شي اخو دري كسان بك دي ولي دي يو كاست تخدل دي خدا خبر بك دي جي انا كم كاست تخدل دي تاع دار ده دي بوس خو كاست او اغلى ده سبور كي وصلوا يجوا بدي بينو نو خو مطلب ده شي داو شي كم بنصو بجواد كده زلو اغلى خبر كول شي خو خويا عزيز عزيز زلمه وزبا شي اگر کما ټوله قصه چې دا کما واقع چې دا غي تاسو ته بیان کړه دا غي نرسته هغه د وی چیرې کم چې د پولیسو تفتیش ته ډی پو سوا چې دی غوي ته ډیر زیاته غټه ډاډ ګیرنه ورکړي دا او هغه دا وی چیرې تر اوسه پوری کم خبري اترې موږ سره شوې دي دوی در تر اغلی موږ سره ناشتي دا غي نه په حال موږ مطمئن یو خو هغه یو غټه مطالبه د ډی پی او او ډی جی ملاکن رینج نه کوي چیرې کم پیزولا چې دی او کم تانادار چې دی دا اغه د ګرفتاری د پاره اغه چې دی اغه مطالبه کوي چې را دغه دی فوري تور پر ګرفتار شي او اغه د انصاف مطالبه کوي چې را منګ چې مظلوم یو زمنګ دغه چې دی د فیبل چې دا مظلومه ده امنګ ته دی انصاف چې دی اغه راکړي شي.